Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to Al-Razi Academy. زه بختیار خان او نن چې کوم لیکچر دی هغه کلیپ بورډ باندې شوی او کلیپ بورډ سره دی اکچولی دغه په کمپیوټر شي سرنګ می سره کلیپ بورډ یوز کوي لکه کوم پیپر بورډ وی یا سرنګ एग्जाम شي کیما مش پښتو شته غاته وته یي او دغه سه نارمل سره کی کلیپ بورډ ته په انګلیش ہے نو هغه سره کی یو پیج دل بیا نو پیج سره کی بل پیج دل بیا نو ورسته لندن سره کی پیج رو مسل نو سای شته یا سره کی لندن پیج رو سی پوسا پیش کی نو دا سره کی دا رنګ سیم ټو سیم سره کی په ام اس ورډ شه مش سره کی کلیپ بورډ یوز کی او کلیپ بورډ شه سره کی ډیفرنٹ آپشن دی نو ډیفرنٹ آپشن می سره یوز کوي نو یو د پرسته کی میر سٹارٹ کولی simple yo formula do equal rand o parenthesis da formula do misra o da formula چې څنګه ز کلیک کو یعنی parenthesis نه بعد ورسره ډایرکټ انټر ودو مسلګي یو random text راځي اچھا دې ته ز simple فعل حل یو غا جوړو پیراګراف یا فار ایگزامپل دلته لیکو چې فرست پیرا دینه بعد کې second paragraph or musra third paragraph or dalai musra dina basre musra dai fourth paragraph or this is the last one fifth paragraph ओके अच्छा دا مو ویلې ولیکل دي سم مقصد د پرمه ولیکل دی وجه مې دا فرست سیکنډ ثرد ولیکل فرست اصل کې ز لشکې یو ټیکسټ دیتا و 24 اور ڈیزائن میں سے کی الجیریا اور کلر میں چینج کو براؤن کلر اور ان باس کی دمو لیٹ بولڈ ہیئر فلین شي نس کی مسله دا خدا صرف علی انډرلاین ہے ٹھیک ہے جی अच्छा دینه بعد مو سره اوس دا وی چې دا ټیکسټ کې نه دا سیم ټو سیم چې دا دی زه وی چې دا دلته دیزنر کاپی شي یعنی دلته وی او دلته کې ز پیس کې یعنی دلته اوچو او ایکشن کې دا سیکنډ پیراګراف جو ٹھیک تو نو اته پر کې میرا کاپی پیس کې یعنی دیزنر په دلته خ جوړ کی نو اته پر کې میرا کاپی پیس کی کاپی نه سره دا مثلا سمپل آپشن ہے کاپی you want to start a zoom con os que stop clipboard com pata lagyo da mi sara copy option dai da mo sara cut dai o dina bas try mo sara paste option dai o format painter dai aga mero urasi se cha sara ngi acha da step se ki selection des ضروري dai no da zada text select ko no da copy ko no dile pas ke mo copy wala simple copy wala bas da copy wala clipboard se ki da lod ओके या इसके की राइट क्लिक पके नो कॉपी हुआ है और या इसके की कंट्रोल सी यानी कंट्रोल प्लस सी इसके की दा कॉपी देखो इसके नो जमो कंट्रोल का सॉरी कॉपी में हुआ कॉपी ना बाद में सेव करो देन बाद में यो इंटर हो यो और इंटर ना बाद में सेव करो पेस्ट या इसके की दीजिए पेस्ट ठीक है نو هغه پوسه چې کی مو دا پوسه پته شو وسره چې لون د خروای اوس پدې شته لیکه پدې دغه ټیکسټ چې دا ځړان کو د لیکو سیکنډ او پیراګراف ٹھیک شو او دا مې سپیکر لا واپس کې رڼا کړل او دا مې خړا کړل نو چې هغه سیم ټو سیم پوسه چې کی پیراګراف وي یو نه چې لون د هو پیراګراف आवाज دراشه اچھا زدا یې چې دا کلر ز چینج کو بلتا بلوتا اوس دا سیکنډ پیراګراف چې کوم دی دا زه چې نه دا مو سره سره کې دلته نه ځای دي څه صحیح دی چې دې نه چې بالکل کاټ شي او دلته چې مې سره ورته نو دې پروسس نه چال کو دې څه پروسس دا چال کې دا سلیکټ کو او دې نه چې کټ وکړو تښوا چې څنګه کټ وکړو کټ مطلب دا چې دې نه کاټ شا او بل چې کې ته پېس کوي وتا پېس نو څنګه مو کټ ول دا واسطه کې دلته ختم شو اتوماتیکلی کاپی شې کې ختم ده نه
چې څومره چېرته پوسه و راته چې کې کیس خو او کټ چې کې نه ختم شو او دلته چې کې زه پیسټ کوم نو زه چې کې انټر دلته مې وکړو انټر مو یو واسطه کې لاندې شو او بیا مې سټیکل پیسټ نو ول نو پیسټ کې زه څنګه وای نو چې هغه ټیکست کې پوسه و سیکنډ پیراګراف لگا لاندې روان ٹھیک شو نو دا چې کې کټ او پیسټ کې آپشن دی دینه بعد فارمیټ پینټر سره سوي فارمیټ پینټر دي ته وایي چې فار ایگزامپل دا پیراګراف کې نه دا پیراګراف जैसे कि दूल तखल लगे दगा स्टाइल से के बदी थर्ड पैराग्राफ वो तरह से हम उसमें कि दीज ना मैं कॉपी को जो मैसेज है उकल दूलता में कॉपी को और दूलता में कि पेस्ट को कंट्रोल वी और दैट हम उसमें की चेंज दो का यानी दूलता वाली का थर्ड पैराग्राफ और दा में कि रंग यह होदा तरीका दो ये से कि पदियों ने दा टेक्स्ट चेंज का 4 और दाल चेंज का और दिना बस के अंडरलाइन का दिना बस कलर का نو بیا څه کېږي پیراګراف څخه خو دا هغه مسفیل شي ګورونه کدا چې ډېر پیراګراف وي نو موږ سره بیا سره مسله وي نو بیا څه کې هغه پر ګوټه ګوټه چینج کول ډېر مشکل وي نو زه کدا سټایل اپلای کوم نو چې دا سټایل نو دې سیمپل یا کلیک وکړو یا څه کې دا سلیکټ کو او یو نو ورسې کې فارمیټ پینټر وایي چې زرهنګ فارمیټ پینټر اوس فارمیټ پینټر سره کې اکټیو شو فارمیټ پینټر کارکس کنه دا سره کې اکټیو دی ان دې بیک ګراوند ګرے شو نو دې مطلب چې دا اکټیو دی اوس چې دا چیرې هورو فار ایگزامپل دا چې راوړل نو دینه بس کې مو سره کې یو دسه پینټ ول نشان جوړي اوس په دې مې سره کې دا مې سلیکټ اتوماتیک رسوي کې حکیم فارمیټ में किम दिन अलग से उसके के तखई फ्लैश दिन फॉर्मेट को खोजता नौ उसके के तखई फ्लैश उसका मतलब है कि दा फॉर्मेट जरूरत है नौ उसके बिया फॉर्मेट पेंटर रुक लो फॉर्मेट पेंटर एक की शो दिन बस के 5 पैराग्राफ ने उसके मो सेलेक्ट को और डायरेक्ट के आफ्टर चेंज नो दा क्लिपबोर्ड के ऑप्शन में कापी सरस की कापी पक्पल देवने खवी और बल से खपोती से इन दलता में कैपिटल और दलता में की पेस्ट और से की दलता खपोती से दलता और कट से स्ट्राइक की कट से में दीज ना से की कट पर दलता हाथम से और बल से पेस्ट कौन और तो से की पेस्ट बल से की पेस्ट ठीक है और फॉर्मेट पेंटर में सरसरंगी शाम के इदा पर स्टाइल में रखोस्तो और दिन में फॉर्मेट पेंटर रखो जैसे कि पदी पिरा लाइन में से की अप्लाई और पिरा लाइन में से की अप्लाई नदा से की क्लिपबोर्ड से आई यो टेस्ट से की दे ऑप्शन दी दे ऑप्शन में से पर नेक्स्ट वीडियो से एक्सप्लेन करी और सब पर एक चैनल सब्सक्राइब करने की चैनल सब्सक्राइब करी और शेयर के मलगरी सरा और सब मसला मतलब कमेंट से मेंशन करी ओके अल्लाह हाफिज़।